السلام علیکم ملګرو، جنید خان ما څنګه چې تاسو سره ما وعده کړې و د امازون د کورس حوالے سره نننۍ ویډیو چې کوم دړو بنئ ویډیو د دې کې تاسو له د امازون تاسو له سکرین باندې ښکاری. امازون یو سیلر سنټر ما کوله کړې ده، زما د یو مرګري سیلر سنټر اکاونټ دی، مطلب د امازون اکاونټ دی، د سعودي عرب نه هغه تعلق لري. دې کیسه مسله واغه وی چې دې مسله باندې ملک پوی کا د دې حوالے سره مسله پکې هم تاسو سره کلیر کوم، او د امازون سیلر سنټر مینیو بدللو خو هم چې دې کې به کم کم سیزونه مونږ زده کو او کم کم سیزونه زمونږ لپاره زده کول ډېر زیات ضروري دي. نو د سکرین طرف له زوخه ټو نه پیله دا ویډیو چې کوم دی په خپل پیجونو باندې ما اپلوډ کوي یا په خپل یوټیوب چینل باندې ما اپلوډ کوي، ځکه زما په نوم باندې ډېر زیات پیجونه جوړ دي او زه نه غواړم چې زما داسې قسم ویډیوز لرننګ ویډیوز چې کوم دي ډاونلوډ کولی شئ خپل ځان لپاره، مطلب کته شئ خو شیئر کوئ وي، مطلب نورو ملګرو سره به شیئر کوئ، چې څومره شیئر زیات شو څومره ریسپانس مال زیات ملو شو نو زه به کورس کې نور هم انټرسټډ شم او تاسو له به زخیم خو په خپل پیج باندې یا په یوټیوب چینل باندې اپلوډ کول منه دي. که چا اپلوډ کو نو زه به په هغې باندې اسټرایک اخلم، ځکه د ما په نوم باندې ډېر زیات پیجونه جوړ شوي، انتهایي پیجونه د ما په نوم باندې جوړ دي، ځکه د ما چې کوم مینوال دي کوم چې د ما ویډیوز خوښوي نو هغوی بیا کنفیوز وي، مانه تپوسونه کوي چې ستا ریئل پیج کوم دی. نو ریکویسټ درله کوم چې ویډیو دوباره اپلوډ کوئ، ما که چا اپلوډ کوم ماله پته ولګي زه به اسټرایک اخلم. مخکې راځئ اوس چې د امازون سیلر سنټر اکاونټ تاسو له سکرین باندې ښکاري. بره ګوټ کې تاسو وګورئ دا درې ټاکې چې کوم دي، دا د دې مینیو ده، دې کې کم کم سیزونه مونږ له زده کول پکار دي، کم کم سیزونه انتهایي ضروري دي چې هغې باندې مونږ خپل د امازون اکاونټ چلولی شو. نو دې کې ټو نه پیله چې کوم دی انوینټري ده، کیټالاګ انوینټري دوه، آرډر درې، او ریپورټ څلور. دا څلور سیزونه چې کوم دي چې دا مونږ زده کو کنه، نو د امازون ایف بی اے او ایف بی ایم په دې څلور سیزونو مونږ کولی شو. کم کم ګوره، کیټالاګ انوینټري آرډرس اینڈ رپورٹس. رپورٹس کې زموږ د امازون چې کومره مطلب څومره سیلنګ کیږي، څومره پروډکټ سیل کیږي، د هغې ټول رپورٹس زموږ څومره ارننګ دي، د هغې رپورٹس دې کې شو کیږي. تو نه پیله ګوره کیټالاګ دی، کیټالاګ کې ګوره ایډ پروډکټ دی، په دې کې مونږ پروډکټ ایډ کوو، کم شی چې مونږ خرڅو اپ کې مونږ ایډ کوو. لیټ سپوز دا ما سره مایک دی، دا چې زه ایډ کوم په دې کې، نو که دا زه په ایف بی ایم کې ایډ کوم اومبې دی ایډ پروډکټ نه ایډ کوم، او که په ایف بی اے کې ایډ کوم اومبې دی ایډ پروډکټ نه ایډ کوم. نو ایډ پروډکټ کې به مونږ ایف بی ایم هم ایډ کوو، ایف بی اے هم ایډ کوو. سر سری نن پوی هم بیا په دې باندې کمپلیټ ویډیو زه جوړوم، په پروډکټ څنګه ایډ کیږي، په ایف بی اے کې څنګه ایډ کیږي، په ایف بی ایم کې څنګه ایډ کیږي، نو په دې به زه کمپلیټ ویډیو جوړوم. صحیح شو، او ټو نه پیله سر سری زه ویډیو تاسو له لږ غونتې د پوهې دپاره. پروډکټ کې مونږ څه کوو، ایف بی ایم آرډر چې کوم دی ایف بی ایم پروډکټ مونږ ایډ کولی شو، او ایف بی اے پروډکټ هم مونږ ایډ کولی شو. ورپسې کمپلیټ یور ډرافټ، دا که یو پروډکټ تا ایډ کړی وي او ادې نیمګړې پریښی وي، نو هغه دلته نه ته کمپلیټ کولی شي چې کوم ډرافټ کې پروت وي. ویو سیلنګ اپلیکیشن، لکه دې کې بعضې پروډکټ وي، اوس دا مایک چې کوم دی دا بویا والا مایک دی کنه، بویا په دې لیکلی دی. نو دا بویا که چېرې وغواړي چې دا مایک دی زما نه علاوه، د بویا نه علاوه بل څوک په امازون نه خرڅوي کنه، نو دا به دغلته بیا به دوی له مونږ ریکویسټ کوو. سیلنګ اپلیکیشن نه دی، دوی له مونږ اپلیکیشن لیږو چې آیا دا مایک چې کوم دی دا زم خرڅول غواړم، دا جنید خان هم خرڅول غواړي، نو مونږ له د دې اجازت راکا. نو دوی بیا خپل رولز دي چې په کومه طریقه وي تاله اجازت درکوي، خو سب دا داسې پروډکټ په نیټ کوي چې برینډ وي. اوس لکه دا که چېرې برینډ وي کنه، نو دا مونږ خپل پروډکټ کې په خپل سټور کې نیټ کوو. مونږ به کوشش کوو چې مونږ جنریک پروډکټ ریټ کوو، مطلب چې هغه برینډ نه وي. په دې به بیا پوهیم، په دې هر څه به مو پوهیم کمپلیټلی، خو صرف سرسری وګورئ. کیټالاګ نه پس انوینټري ده، چې کوم پروډکټ مونږه ایډ کړي هغې له انوینټري ویلی شي. د ستا دوکان کې چې کوم سامان پروت دی دا رستا انوینټري ده، د ستا په سټور کې چې کوم سامان پروت دی دا رستا انوینټري ده. څومره ملګري هم ویډیو ګوري، نو له ریکویسټ دی پلیز چې دا ویډیو مخکې ملګرو سره شریک کړئ، ځکه ډېر خلک د امازون ایګر دي، امازون زده کول غواړي. نو دې ته مین دغه له زو ټاپک طرف لګورئ. انوینټري ته راغلی منیج انوینټري، انوینټری منیج دی ځکه چې کوم پروډکټ تا ایډ کړی وي په ایف بی ایم کې، په ایف بی اے کې هغه دلته شو کیږي. په دې باندې زه کلک کوم منیج، دې کې دا د ما د مرګري سره پروډکټ ایډ کړی دی، دا زه تاسو له فلحال هایډ کوم، لکه دا الاوډ نه دی د امازون پروډکټ تاسې چاله شو کولی نه شي، ډېر خلک شو کوي نه. دې ځکه تاسو لپاره پر سکرین باندې ښکاري دا ټوله پټه چې کوم نه، دې ځکه رستا پوره ډیټیل پروت دی. که چېرې ته غواړې چې آ پروډکټ وګوره چې کوم صرف ایف بی اے باندې تا ایډ کړی وي، نو دلته په امازون باندې به کلیک کړي، رستا ایف بی اے والا پروډکټ وخت ټول راشي چې کوم تا په ایف بی اے کې ایډ کړی وي. که کوم پروډکټ تا په ایف بی ایم کې ایډ کړی وي مرچنټ، تاسو له ښکاري په دې مرچنټ باندې به کلیک کړي،
نستا ټول پروډکټ چې کوم تا په ایف بی ایم کې اٹ کړی وي به تا راښکته راشي ټول چې کوم پروډکټ تا اٹ کړی وي پروډکټ اٹ کول څنګه دی تاسو له مو خوړ چې پروډکټ اٹ کول دی ځینې دی دا کټلاګ نه اٹ پروډکټ دی صحیح شو اٹ پروډکټ سي په دې ځر کلیک کوم څنګه به اٹ کې په دې پوره ویډیو به جوړم خو سي دې ځکه چې به پروډکټ ایس ان نمبر ورکې ایس بی ان ورکې یا یو پی سی نمبر د هر پروډکټ خپل کوډ ا بدلته ورکې په سرچ باندې به کلیک کې مطالبہ آ پروڈکٹ شوشی بیا بت سیل کے سنگا پہ امیزون پہ ایف بی اے کے بے سیل کے پہ ایف بی ایم کے بے سیل کے طالب آپشن راغلی ہوئی ڈیر آسان ڈیر سمپل دے بیا دیجیے کہ کم کم از دا کول تاسلم دی کہ نن کیٹلاگ کی از دا کول دی انوینٹری از دا کول دی ارڈر از دا کول دی اور رپورٹ از دا کول دی دا سلور سیزون منگلا از دا کول دی دا یو سیلر سینٹرل اکاؤنٹ تے دما یو مرگر دوست مسئلہ کڑے و گورا دا مسئلہ دل بیانوم نہ دمرا کما کل کار کڑے دل آڈر راغلے ہو آڈر آڈر والا راغلے دے پا ایف بی ایم کے نو دا آگا پروڈکٹ اشتلے دے جانتے روڈلے دے نو آگا پروڈکٹ دا امیزون والا تا لے گلے دے دم نہ کٹا غلطی دے کڑے گورا ایف بی ایم کے چی پروڈکٹ تا ایٹ کی کنا نو آگا بتا امیزون والا تا ٹائم ورک یا بدل نیکسٹ ویڈیو کے خیم ٹاپک میں وائس بے انشاء اللہ منگزو چی کنفیوز کی گئی نا جی کل آڈر راشی اب تا امیزون والا تا ٹائم ورک دا امیزون گاڑے برا جی پروڈکٹ پتا نو چا تھائی نو بیا کسٹمر تا ڈیلیور کئی نو دا دے مرگری چی کم دے دا پروڈکٹ روڈلے دے نو دخ پل لے گلے امیزون والا تا نو سا پروڈکٹ دلتا دا اکاؤنٹ کے پینڈنگ کے پروتے ہو دے وہی مالا پیسے راضی کنا سنگا براضی ہو سی صاحب دے لگا مطلب نہ پی آئی باندھے دلا کار کڑے چانا مشورے نہ بغیر نو چسم کا وہی مشورے نہ بغیر مک وہی زکا بیا پا کے پیسے بھائی لئی لاس پا پکے ہو کہ اس طرح پروڈکٹ اشتلے پتن لگی پسو ریال اشتلے دے اور در اخبل جانا امیزون والا تلے گلے دے نو اس دلتا ادب اکاؤنٹ کے اس پتن لگی چاہے امیزون والا تھا چرتا تلے چرتا نلے تلے بم کنفیوز جدارہ کم ہی راہوں لگا دا سے خود پروڈکٹ نش لے گلے کنا سوری یار نہیں مس کنفیوز ہے وہ چیز اپنا ڈاک مونگ لچارا لے گلے دے آئی بے سکین کی سکی دکھو لکا دل اکو مسئلہ دکا نا اس فائف ڈیز ہوشو اپنا ڈاک پینڈنگ کے پروت تے ال تبا کسٹمر پتہ مائی چھے مالا بنن پراڈا کرو رسی سباو پراڈا کرو رسی لیٹ ڈیلیوری چھے دیو کام بادر نا کٹنگ کی نو لیٹ ڈیلیوری منو شکو لے نو مطلب پراسس چھے کم دے پا دی زن پیول لی پیو نا پس پیو دلو نا پس پی بیا مطلب پل پریکٹیکل کار گول پکار دی نو اکاؤنٹ جوڑی گی سنگا پاگے بانے بم ویڈیو جوڑاؤں اکاؤنٹ دا خود تاسو لما صرف نن جسٹ یو سیلر سینٹرل یو اکاؤنٹ کھولو چھے دی ریویو سنگ مطلب تاسو لما سکرین بس کاری دا مینیو یو بازی اکاؤنٹ کے دل تحقات وی دی جی کی وی دی مارکیٹ پلیس سر برا دا ٹول آئٹمز لکلی وی لکا کیٹلاگ اور انوینٹری پرائسنگ منیج دا ٹولر سے چکم وی دی جی کی لکلی شی دی جی کی حقاتا صحیح شو خوب بازی ٹائم کی دا اس نوی اپڈیٹ را گلے دے نو دی جی کی دے صحیح شو بل دا دے دا اکاؤنٹ آگا چکم دے دا تاسو پا موبائل کے سیلر اکاؤنٹ چکم دے سیلر ایپ چکم دے دا تاسو پا موبائل کے ہوم ڈاؤن لوڈ کولے شاہی ایپ دا پا پلے اسٹور کے شرے التا نہ ہوم تاسو کولے شاہی التا فل دا دے چکم مطلب داغا دے فل تاسو نہ شاہی مینیج کولے پا موبائل باندھ خواہ مخواہ لیپ ٹاپ چکم دے امپورٹنٹ دے دا پارا نو ان شاء اللہ زبا پہ ہر ڈگا بانے بم پیوم پا پختو جبا کے پہ آسانہ جبا کے پہ ہر ٹاپک پہ ان شاء اللہ کلیئرلی پیوم پوی گئی بتاسو آسان جب کہ ہم پیوم پس سادہ الفاظ کہ ہم پیوم ہی چار تھا ہر جو انسٹیٹیوٹ لمبا جائی جب ہم پیوم پہ ہر سب آندے پی سی ایم او اور کا ویزا کڈیر پختانہ دا سیدھی چیر ڈیر زیادہ غریب بنا نے چونکہ مارا کورس اردو کی سٹارٹ کولو خود افغانستان پختانوں ہم ماسا رابطہ کئی میسج ہو کچھ یار منگا افغانیان یو منگا اردو بھی یقین اب ویگو نو پلیز کورس پختو کے پختو کی زز کا شروع کل غوڑم چھ پختو کی ماں سر ہم وکیب دری ڈیر پا آسان و الفاظ مفیول شما ہر طرف نہ پا ہر خبر مفیول شم پا سادہ الفاظ کی مفیول شم ان شاء اللہ کورس پا پختو کی ودا میں نن صرف تاسل دا امیزون یا دا غدر کول دا مرگری دا غلطی میں دل لو کھولا چھ دسا غلطی کڑے وا خو ویڈیو کوشش ہو کئی یار چھ دا سمر مرگری دی دی پا خپل پیجنو ما اپلوڈ کا وی زکا اسنا پیج مو خراب شی زما دلاسا یا چینل مو زما دلاسا خراب شی نو ویڈیو صرف اور صرف زما پیج نہ شیئر کا وی الاؤڈ دے خو پا خپل پیج ما دی ری اپلوڈ ناٹ الاؤڈ خا اور دا ما خپل اور ریل پیج دے نو مرگریم کنفیوز دی سمر مرگریم دی وی استا کم پیج دے کم پیج دے مو کم پیج فالو کو نو دا زما ریل پیج دے پدی بتا سو ان شاء اللہ لرننگ ویڈیو سے کم دے ز سٹارٹ کو مدا امیزون حوالے سرا فیس بک حوالے سرا یوٹیوب کورس حوالے سرا ان شاء اللہ پر ہر سب مو پیوم نو دا ویڈیو کا تر ڈی رضیا تے مہربانی ویڈیو مخ کے مرگرو سرا شریک ہے جنید خان افیشل چینل ہم سبسکرائب کر پیج ہم لے کے دی رضیا تے مننا والسلام